tasu.lspacepakhtosarayast.nuri.kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri په ورستیو څو لسیزو کې د ساينس او ټکنالوژي په برخه کې د پام وړ پرمختګونه شوي او یو زیات شمیر داسې مهم شیان کشف شوي چې نن ورځ د خلکو په ژوند کې مهمه رول لوبوي. د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر په استرالیا کې هم ځینې مهم شیان اختراع شوي چې د استرالیانو ترڅنګ د نړۍ د نورو هیوادونو خلک هم ورڅخه کار اخلي. د بیلګې په توګه د الوتکې بلک باکس یو له هغو مهمو شیانو څخه دی چې په استرالیا کې اختراع شوی. سره لدې چې بلک باکس د تور باکس په معنا ده، مګر په اصل کې نارنجي رنګ لري. د الوتکې له غورځېدو وروسته د دغې وسیلې رنګ د اور لګېدنې له امله توریږي. له همدې امله ورته بلک باکس یا تور باکس وایي. کله چې یوه الوتکه وغورځېږي نو موږ اکثره اورو چې بلک باکس پیدا شوی او یا هم د دغه باکس د پیدا کولو لپاره هڅې روانې دي ترڅو د الوتکې د غورځېدو د لامل په پیدا کولو کې مرسته وکړي. د بلک باکس وسیله په 1950 میلادي کال کې جوړه شوې، مګر تر 1980 کال پورې په استرالیا کې کارونه جبري نه و. سربیره پر دې چې دغه وسیله په استرالیا کې جوړه شوې، استرالیا د نړۍ لومړی هغه هیواد هم دی چې په الوتکو کې د دغه وسیلې کارونه یې جبري کړې ده. د بلک باکس ترڅنګ استرالیایي ساینسپوهانو د الټراساوند یا تلویزیونی ماینې ماشين هم اختراع کړی دی. د 1950 لسیزې په وروستیو کې په دې اړه بحثونه زور اخیستی و چې اکسری کولای شي په هغو ماشومانو ناوړ اغیز ولري چې د مور په ګېډه کې دي. له همدې امله په سیدنی کې د ډیوډ رابنسن او جورج کوزوف په مشرۍ د څېړونکو یوې ډلې د داسې وسیلې په جوړولو پایل وکړ ترڅو په ماشومانو ناوړ اغیز ونه لري. یا د ډله په 1980 میلادي کال کې په دې توانېدلې ترڅو د الټراساوند ماشین جوړ کړي. د وخت په تیریدلو سره له یادې آلې څخه په بیلابیلو برخو کې ګټه اخیستنه پیل شوي او نن ورځ په ټوله نړۍ کې د تلویزیونی معاینې لپاره کارول کیږي. د بلک باکس او الټراساوند ماشين ترڅنګ په 1940 کال کې دوه تنه آسترالیان کولن مايكل او رابرټ بويسن په دې توانیدلې ترڅو د ماشومانو لپاره ځانګړی سیټ اختراع کړي ترڅو د سفر پر مهال ماشومان خوندي وسی. هغه لویان او ځوانان چې په آسترالیا کې په موټر کې سفر کوي نو باید د خوندیتوب په موخه کمربندونه واغوندي، مګر د ماشومانو د خوندیتوب لپاره ځانګړي سیټونه شتون لري چې د بیبي سیټ یا بیبي کپسول په نوم هم یادېږي. له بیبي سیټ څخه نن سبا د نړۍ په یو زیات شمېر هیوادونو کې د ماشومانو د خوندیتوب لپاره ګټه اخیستل کیږي. په یوویشتمه پیړۍ کې انټرنیټ د خلکو د ژوند یو مهمه برخه ګرځېدلې ده. له همدې امله د انټرنیټ کاروونکي د وای فای له نوم سره آشنا دي او په دې پوهیږي چې وای فای انټرنیټ ته د خلکو د لاسرسي په برخه کې څومره مهمه رول لوبوي. وای فای هغه بې سیمه ټکنالوژي ده چې له انټرنیټ سره د کمپیوټرونو، ټابلیټونو، زیرکو ټلیفونونو او نورو وسایلو د نښلولو لپاره کارول کیږي. د استرالیا د ساينس او صنعت سازمان یو ټیم په 1952 میلادي کال کې په دې توانیدلې ترڅو د وای فای ټکنالوژي اختراع کړي او انټرنیټ ته د خلکو لاسرسي اسانه کړي. له یادې ټکنالوژي څخه نن سبا د نړۍ په هر ګوټ کې کار اخیستل کیږي. استرالیا د ساينس او ټکنالوژي په برخه کې لسکونه نور مهم اختراعات هم کړي، مګر نشو کولای په دغه ریپورت کې ټولو ته کتنه ولرو. له همدې امله مو د هغو مهمو اختراعاتو په اړه له تاسو سره معلومات شریک کړل چې نن ورځ د خلکو په ژوند کې مهمه رول لوبوي. د استرالیا هنداري د نورو پودکاستونو د اوریدلو لپاره مهرباني وکړئ د اس پی اس پښتو له ویب پاڼې څخه لیدنه وکړئ. زموږ د ویب پاڼې آدرس دی sps.com.au/pashto. اغواړی دغه سنوري کیسې هم او رینو د خپل پودکاست ګوګل پودکاست یا هم د خپل خاکي پر پودکاست یو اورئ.